او كارمان شيرمان محترم مشار جران محمود خان استغزتا چاغ راسي تاسو تخپل وینا وکي ستر سالار ستر شهيد ستر سالار ستر شهيد زمش كات مرابر زمش كات مرابر چمیلی غرور زمانی آجی جلال خان اکا و مشرطا یو توپا ڈالی کئی اگر جراج نمشی حر پیر لمست تا چکید وطن وائی نمشی حر ظلمی لگیا دی و دشمن تا دشمن نا وقت دی عجزانو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما خو ډیر خبر راوړی وې ځین ډیر ناولاد ځین ډیر دغه خو سره ماځګر ما شام پر لګړ څو